کتونکو اوریدونکو موږ سره بابا ناست تاسو ولیدل چې د دې په دې خېټه باندې سورایسیز یا څه مسله وکنه دې سره چې دې لږ خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا تاسو نوم څه دی؟ مهر رحمان. کوم ځای نه راغلی؟ گلبارنا. گلبارنا جی. دا تاسو ته مسله څه ده؟ دا په خېټه باندې څه شی دی؟ دې ته سورایسیز وایي. سورایسیز. او جی دا څه که خارښت کوي که داسې دا جی دې به خارښ هم کو وینه به هم کولا اسه نو شانت بهم کو نه دا خډیر زیات غټ ځای دی کنه دا لگاول وړو کا یو څنګه ودا لګ کی سره دا وکړه دا څنګه وشو دا جی مخ یو دا شانت دی نو خارخ به کو او داسې د ډېرې په شکل کې به خورې دا جی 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 تا سګور یو سم دا چې ډېرې شکل کې کنه او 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 لګا دا دوه واړه چور سره نور دی موږ اوس یو ول وړو او وړو کیو جی ها او جی دا اوس ان شاء الله ډېر خشوي نه دا څومره وخت مخکې در باندې راغی دا سم مسله وه لکه دا راته وایه دا خو جی یعنې یو 15 سال خو به جی کېږي چې 15 سال او جی او دا 15 سال تا تیر څنګه شو د دې تکلیف بس کله پرهیز او کله دوای جی نو هغې سره به م وخت تېرو جی دا علاج په دا 15 سال کې ولې کامیاب ونه شو نو دا اوس جی د خدای کار دی نو نه نه دې دپاره خو به تا خامخا علاجونه کړي ډېر به ستړی شوی ډېر به ګرځېدلی ډېر مې جی علاج کوي هومیوپیتک هم او ایلوپیتی هم څه هومیوپیتک باندې علاج کوم دلته هومیوپیتی کې ډاکټر حضرت علی صاحب د حبیبا هومیوپیتک هسپتال نه څنګه خبر شو دا جی په ریډیو مې اورېدلی وو نو هغه بیا رالم دی ده دوی سره مې مشوره وکړه نو دې راته دوای شروع کړه دلته حبیبا هومیوپیتک هسپتال نه څومره موده وشوه چې دوای شروع کړې ده یاره جی او سلور میشته پکی سلور میشته مخصوصی کی درته چې فرق راځي ډیر جی کوم فرق چې 15 کال کې نو راغلی دا غي هغه سی دا دلته راځي او جی یعنی درو می شو کوی چې هغه فرق راځي یعنی زخم هم رک شو ها او و نو چې بیا کو کنه جی هغه وینا غیم رک کړه ها ها بس معمولی شان سی انفیکشن پاتې نور ټیک شو نه نه 15 کاله ستاسو دا 15 کاله ستاسو د دې میډیسن په طریقه خوړلی وو نورو ځایونو نه نورو ځایونو نورو ځایونو خو میډیسن خوړلی دي نه ښه کېده بېخ نه فرق نه کوي او جی بالکل خو ډېر زیات تکلیف او ګرځېدل پسې دل یو بل سره ناسته پاسته او ډېر زیات ګران و او جی خو دا سي پټو نه ډېر چاته نه ښکارېدل خو نه خو بهر حال بیا هم تا تکلیف وستاو ډېر جی ډېر جی ډېر بس لکه اوس اسې ګرم شي به مې نشو خوړې غوخه شو مرشي دا شي نو خوړداري به تاسو پته لګیدا او جی دا و خارخ به کول ځم به دي ورول او جی ها ها دا ټیم دې زیات خلک ګوري دې زیات خلک دی اوري کنه زب ډاکټر سیبن په دې باندې کمنټس دی بس اخلم دا راته وای چې د خلکو له بسمه سي څه پیغام ورکې تا ته فرق کار شوی نو زه هم چې دا هم په تک علاج به ضرر راته ښکاری او هم ډاکټر صاحب چې کوم دی دا یو مخلص انسان دی ډیر خواري کوي پیش جی نو نور رایتم کوي جی صحیح او دا وی یو مله پاکي لاس کې شفا یې خدا ټیک ده ټیک ده استا سو ډیر زیات مننه مهرباني ډیر مهرباني ریکارډینګ شروع شو کنه چې کوم نور روان ښه کتونکو تاسو د دغه مریض وکټلو چې د دې سوسورایسز مساله وا تقریبا د 15 کلونو نه ڈاکٹر حضرت علی صاحب نظیر علاج دے حبیبہ ہومیوپیتھک اسپتال پیخور بشیر آباد کے نو گرو ڈاکٹر صاحب نے تپوس کو ڈاکٹر صاحب دادا دس مسئلہ و دمرا مودی رئی سرا روانا ہوا اول خواہ السلام علیکم سونا مین اوال چھ منگا گوری نو شکر الحمدللہ دا لکا یو کیس نہ دے دادا چھ دیر دا چھ نایاب کے سونا چھ گم دی دا منگا اوکا او منگا ڈیل کا دے تا سوریاسز بھی لے شی او دا چھ گم دے زیادہ تر خلق پا ذہن کے دا وی چھر دا دی چھمڑے تا لگی دلی وی دے کاکا تا نن مادا خبرو کو مودی کورا دا ستا چھمڑے تا یوازی نو دا چھکالا دو ٹوٹل علامات دا منگا دا غکا واغشتا و نامازان سر اولی گل دے کی اکثر لدا چھ کم سوریاسز چھ گم دے نو دے تا سوریاتک ارتریٹس و تا ہم بتا بھی لے شی بازی نمٹیم دا دی ڈکو تا و لگی اغی سر غخی تا و سر اوم لگی لکا مسلس تا و سر لگی اغی کی رگونو کم دا دی دا جراسیم گرزی دا غزی چمڑا باندی بین دا باہر خوچ دا کم خکارا چونو دا ال خلق وی جرا پا ما باندی خارخ را غلی دی تر سو چی دن پا دن لگی زیاد تر مریضان وی رز ما دا بدن سوزی دن دا سی گرمی گرمی می کی گی و زان گروم خو بار پا ظاہر باندی
ما ته سپت نه لګي او دغه مساله د دی چاچا هم با کله چې د منګ لراغو فرست ټایم د منګ حالات او د کنډیشن ته د موقته نموتی کاکا تا ته د سوریاسیس مساله د نموتی ډاکټر سه ما باندې په ظاهر خو سه کیس مخارق نشتره میزال لا دی خیر کې زتاب سه میډیسن نرکو مې سره وتا سه په خپل زیات نه زیات 1500 ورځې کې به علامات د تخکاره شو دا بده بدن نه رورو را په بهر کې دو باندې شي نو دا دن چې کله به د منګ ل میډیسن نراغو منګ بدل میډیسن ورکو دا به وقتن فوقتن را بار کې دو وقتن فوقتن برابر کې دو نه دی وسره تقریبا په سلورم کورس کې د دوه وار خطا شوې ډاکټر صاحب دا خو ډېر زیات چې مې صبر وکا دین پس به د سرو روپ مزه مزه چې کله دن نه دا د اډوکو نه رابار شي د غوښې نه رابار شي او دا ټول سرمنې ته رو رسي نو هغې نه پس به چې کوم دی نو دا پوچېدو باندې راځي نو هغه ماغه وخت چې نن راغو ما دې ډاکټر صاحب اوس په کس بنځرې هغه سرمن پکې راښکاره شوه او هغه دن هغه سرمن چې کوم وه نو پکې رو رو راښکاره شوه او صفۍ پکې رو رو راغه شوه نو دا دې مونږ ولا خبره اوس داسې میډیسن ورکه چې رو رو به دا د دې سرمنې نه جدا شي او دا به دغسې پوستکیو کې او دا به د دې بدن نه خارج شي د سوریاسیس علاج زیاتر خلک په هومپیتک کې دا دعوی کوي چې مونږ یې کوو خو په هغوی څه کوي ولا وقتی تور میډیسن ورکي څنګه چې ایلوپیتک سایډ باندې راځي ولا میډیسن ورکوي چې دن بدن کې دباویږي دغسې دی متا همدا طریقې کار را شروع کړی دی همدغه طریقې کار یې ورته وضع کړی دی نو هغه څه کوي مریض ته هماغه کنډیشن یې بس تر څو چې میډیسن خوري تر هغې ګزاره کیږي چې کله میډیسن بند کړي واپس هماغه کنډیشن ته راشي صحیح طریقې علاج همدغسې د هومپیتک چې هغې کې مونږ کله مریض له میډیسن ورکو نه به راښکاره کیږي ډاکټر صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه ستاسو مننه کوم جی وسلام کدونکو تاسو وکتل کنه چې د دومره زړې مسلې علاج صرف په هومیوپیتک کې دی خو که چېرې صحیح هومیوپیتک له لاړ شي دا مریض 15 کاله وې چې ما د حکیمي علاج کړی دی هومیوپیتک علاج هم کړی دی انګریزي علاج هم کړی دی خو ډاکټر حضرت علی صاحب نه په حبیبه هومیوپیتک هسپتال کې دوی علاج وکړ او د الله په فضل سره هغې ډېر زیاته فایده وشوله انشاءالله مخکې به هم دا ټیکیږي جوړیږي به تاسو ته هم که څه داسې مسلې دي په سکرین باندې تاسو ته نمبر ګرځي فوري رابطه وکړئ او دغه شان ټولې مسلې ځان لپاره